نن بدا اٹوا کم چې د کناډا کیپټل لې هغه ته چکر لګاو سلو نیم 100 کیلومتر بس مونږه ګاډي ته راوته او د وته د پر تیاری او ان شاء الله 475 کیلومتر ده او 475 کیلومتر بعد به مونږ اٹوی تر رسو ٹریفک دے بلا رہا مانے او بہر حال ان شاء اللہ چار گھنٹوں کے بموں گا اٹوا ورسو کلومیٹر لاری ہوا لا اٹوا تھا اور 110 کلومیٹر لارا لا نورم در روانی جی دادا اٹوا منگا رورسی دو اٹوا تھا وس چدے نو وس پاکم لس بجی دی اور ریکارڈنگ سے کوما زبون مبونا خاص کم زبون دی اپ کو جی
شاته جتا سوینه دا د پارلیمنت هاوس کینیډا اټوا کې موږ سره ورسېدو دلته دا تی موږ کافی لري یو ځکه نږدې نه مېدو نه ښه ښکاری او ان شاء الله Thank you.